د لوګي الارمونه څنګه کاروئ؟ په دې ویډیو کې به تشریح شوي چې خپل کور کې د لوګي او د اور څخه د خوندي پاتې کېدو لپاره الارمونه څنګه کاروئ. د لوګي الارمونه لوګي معلوموي او تاسو ته د لوړ غږ یا الارم له لارې خبر درکوي ترڅو تاسو ته مناسب وخت درکړي چې په خوندي ډول بهر ووځئ. لومړی هیڅکله هم د لوګي الارم مه بندوئ. ځینې وختونه خلک غواړي چې د بې ځایه الارم یا نورو لاملونو له کبله خپل لوګي الارم بند کړي. خو تاسو باید هیڅکله هم د خپل لوګي الارم د هیڅ دلیل له امله بند نه کړئ، ځکه دا کار ستاسو د ټپي کېدو یا د کورني اور له امله د مړینې خطر زیاتوي. بیا به موږ د لوګي د الارمونو ډولونه تشریح کړو ترڅو یې تاسو وپېژنئ. مهرباني وکړئ په یاد ساتئ که چیرې تاسو کرایه‌دار یاست نو که ستاسو د کور مالک قانونا مکلف دی چې په هر کور کې د لوګي فعال الارمونه نصب کړي. ځایي اصول دا ټاکي چې د لوګي څو الارمونه اړین دي او په کومو ځایونو کې باید نصب شي، خو دا اصول په مختلفو سیمو کې توپیر درلودای شي. په هر حال کرایه‌داران عموما د بیټریو د بدلولو مسؤل وي او که لوګي الارم خراب شي د کور مالک خبرول هم د کرایه‌دار مسؤلیت دی. د لوګي د الارمونو درې اساسي ډولونه موجود دي. لومړی ډول هغه دی چې د بدلیدونکي بیټریو څخه استفاده کوي. تاسو باید بیټرۍ هغه وخت بدلې کړئ چې کله د لوګي الارم هر 10 تر 15 ثانیې یا هر څو دقیقې وروسته چرف غږ وباسي. دوهم ډول د 10 کلونو لپاره جوړ شوی دی. دا د نه بدلیدونکي بیټریو څخه استفاده کوي او تر 10 کلونو پورې ښه کار کوي. کله چې 10 کلونه پوره شي یا کله چې بیټرۍ ختمه شي تاسو باید د لوګي الارم ټول سیستم بدل کړئ. په دواړو حالتونو کې چې هر یو مخکې پیل شي 10 کلنه بیټرۍ لرونکي ماډل هغه وخت د سور چراغ خبرداری ورکوي کله چې بیټرۍ ختمه شي. وروستی ډول یو بشپړ واحد یا د تارونو سره وصل شوی لوګي الارم دی. دا ډول الارم بیټرۍ نه کاروي او کله چې لوګي کشف کړي د لوړ غږ د زنګ ترڅنګ د رڼا څراغ هم چشمه کوي. دا ډول الارمونه معمولا په لویو اپارتمانونو او دفترونو کې کارول کیږي. وروسته دا تشریح کوو چې د لوګي الارمونه څه کار کوي. ستاسو د لوګي الارم د دې لپاره نصب شوی وي چې تاسو ته د لوګي او یا اور په اړه خبرداری درکړي. که دا د پخلنځي د تېروتنې له امله وي، برېښنایي اور وي یا د بل ډول خطرناک لوګي اور وي. که تاسو الارم وغږیږي تل لومړی د اور شتون څېړنه وکړئ. هیڅکله په خپله دا اټکل مه کوئ چې دا بې ځایه الارم دی. مهرباني وکړئ په یاد ساتئ چې د لوګي الارمونه دوه بېلابېل ډول غږونه کوي. لومړی غږ 3 ځله لوړ بیپ وي، وروسته لږ وقفه کېږي او بیا غږ تکراریږي. دا معنی لري چې لوګي شتون لري او کېدای شي اور وي. تاسو باید د باندې ووځئ. دوهم ډول غږ یو لوړ شړپ غږ وي چې هر څو دقیقې وروسته تکراریږي. د دې مطلب دا دی چې بیټرۍ ټیټه ده او باید بدله کړئ شي. څومره ژر چې ممکن وي بیټرۍ بدله کړئ ترڅو ختمه نشي. که د لوګي یا دود د الارم بیټرۍ کار نه کوي نو دا تاسو خوندي نشي ساتلی. که اور نه وي لګېدلی خو د پخلي یا شمونو لوګي وي نو کړکۍ پرانیزئ یا پکې وکاروئ ترڅو لوګي بهر ووځي او تازه هوا دننه راشي. کله چې لوګي ختم شي د لوګي الارم به ودرېږي. اوس به موږ دا بیانوو چې خپل د لوګي الارم به څنګه فعاله ساتئ. په یاد ولرئ هیڅکله هم خپل الارم مه بندوئ. دا ستاسو د خوندیتوب لپاره دی. د خپل لوګي الارم څخه هیڅ شی مه ځړوئ او مه یې پوښئ. هر یوه میاشت یو ځل د تست تڼۍ کېکاږئ او الارم وازمویئ. که ستاسو د لوګي الارم وغږیږي د اور معلومولو هڅه وکړئ. که اور لګېدلی وي نو د اور د خوندیتوب پلان تعقیب کړئ ترڅو په خوندي ډول له کوره ووځئ. که ستاسو الارم د بدلونکو بیټریو څخه استفاده کوي نو بیټرۍ هر کال یو ځل په هغه وخت بدلې کړئ کله چې آله چرف غږ پیل کړي، هر کوم چې مخکې پیل شي. اوس به موږ دا ووایو چې بیټرۍ به څنګه بدلوئ. د خپل لوګي د الارم بیټرۍ د بدلولو لپاره تاسو باید په خوندي ډول د زینې یا ورته وسیلې په مرسته آلې ته ورسیږئ. آله په نرمۍ سره تاو کړئ ترڅو له ځړوونکي ځایه جلا شي. د شا پوښ لرې کړئ او زړې بیټرۍ راوباسئ. بیټرۍ د سمو اندازو سره بدله کړئ چې معمولا 9 ولټ یا AA بیټرۍ وي. د هغه آلې له ډول سره سم چې تاسو یې لرئ. د تست تڼۍ په کېکاږلو سره آله وازمویئ. ستاسو د لوګي الارم به لوړ غږ وکړي لکه څنګه چې د اور احساس وکړي ترڅو وښیي چې په سمه توګه کار کوي. که تاسو خپل د لوګي الارم ازمویئ او هغه غږ نه کوي حتی د بیټریو له بدلولو وروسته نو وګورئ او ډاډ ترلاسه کړئ چې بیټرۍ مو په سمه توګه نصب کړي وي. کله چې ازموینه پای ته ورسیږي آله بیرته نصب کړئ. د آلې سوری د چوکاټ له سورو سره سم کړئ او په نرمۍ سره یې تاو کړئ ترڅو د لوګي الارم په خوندي ډول په چوکاټ کې ځای پر ځای شي.
وروسته به موږ دا بیانوو چې د اور د خوندیتوب پلان څنګه جوړ کړئ. دا مهمه ده چې د اور د پیښې نه مخکې د اور د خوندیتوب پلان جوړ کړئ. د خپلې کورنۍ سره یو ځای پلان جوړ کړئ که چیرته اړتیا پیښه شي او له کوره وتل ضروري وي نو څنګه باید وکړئ. کله چې د لوګي الارمونه ازمویئ نو هره میاشت یو ځل د وتلو پلان هم تمرین کړئ. که خدای مکړه اور ولګیږي نو خپل شخصي شیان مه راټولوئ. سمدستي له خپل کور څخه د ټولو غړو سره یو ځای ووځئ. شخصي شیان بیا ترلاسه کیدای شي، ستاسو ژوند بیا نشي ترلاسه کیدلی. د هغه ځای نقشه رسم کړئ چې تاسو پکې اوسیږئ. په نقشه کې ټولې خونې، کړکۍ او دروازې شاملې کړئ. د وتلو اصلي لارې مشخص کړئ، یعنی هغه دروازې چې له کور څخه بهر ووځي او د همدې ټاکل شویو لارو له مخې وتلو تمرین وکړئ. که تاسو په داسې ځای کې اوسیږئ چې لیفتونه لري نو ځان پوه کړئ چې زینې چیرته دي. د اور لګېدو په حالت کې تل زینې وکاروئ. هیڅ کله هم په اور کې لیفت مه کاروئ. که د اور پر مهال لیفت بند شي تاسو به پکې بند پاتې شئ او دا به د مړینې لامل شي. د وتلو نورې لارې معلومې کړئ، لکه کړکۍ که دروازې بندې شي یا وتل ترې خوندي نه وي. د خپل اپارتمان څخه بهر د ملاقات لپاره د یو ځای وټاکئ څو د کورنۍ ټول غړي په هغه ځای کې سره یو ځای شي. د بیلګې په توګه تاسو کولی شئ د خپل اپارتمان د ودانۍ څخه بهر یوه لویه ونه د ملاقات لپاره وټاکئ چې له ودانۍ څخه دومره لرې وي چې خوندي پاتې شئ. په دې سره به دا ډاډ ترلاسه کړئ چې هیڅوک د کور دننه نه وي پاتې شوي. خپل نقشه د یخچال پر مخ یا په بل داسې ځای کې ولګوئ چې اسانۍ سره لیدل کیږي. اضافي معلومات هم شامل کړئ، لکه د بیړني حالت د تلیفون شمیره 911، د خپل اوسیدنې پته او د کور د لویانو د تلیفون شمیرې. کله چې د کور ټول غړي له ودانۍ ووځئ او په خوندي توګه بهر شئ نو 911 ته زنګ ووهئ. هره میاشت د کورنۍ د ټولو غړو سره د اور د خوندیتوب پلان تمرین کوئ. تاسو د کورنۍ ټول غړي، لویان، ماشومان باید په دې پوه شي چې 911 ته څنګه تلیفون وکړي. که اړتیا وي ژباړن یا ترجمان وغواړي او د خپل کور پته یا آدرس د 911 اپریتور ته ووایي او د ژغورنې کارکوونکي د اور ځای ومومي. په دې راتلونکې برخه کې به موږ د اور د پیښې په وخت کې د ترسره کیدونکو کارونو په اړه نور جزئیات تشریح کوو. دا معلومات ولرئ چې تاسو د اور وژونکي وسایل ځای چیرې دی او دغه وسایل به څنګه کاروئ. که تاسو په دې ته اړتیا لرئ چې د اور وژونکي به څنګه کاروئ یا یوازې یادونې ته اړتیا لرئ نو کولی شئ په دې اړه بله ویډیو هم وګورئ. که لږ اور لګېدلی وي او تاسو فکر کوئ چې د مړ کولو هڅه کولی شئ نو اور وژونکی وکاروئ. په خوندي ډول د اور د مړ کولو هڅه وکړئ د تصویب شوي اور وژونکي وسیلې په وسیله او یا د اور د پوښ د کمپل په کارولو سره. هیڅ کله هم پر اور اوبه مه اچوئ ځکه د اور د ډول له مخې لکه د غوړیو یا برېښنا اور دا کار کولی شي اور لا پسې زیات او خطرناک کړي. که ستاسو لپاره د اور مړ کول خوندي نه وي نو سمدستي ووځئ او په یاد ولرئ چې خپل شخصي شیان مه راټولوئ. که تاسو د بل اپارتمان یا دهلیز څخه د اور زنګ واورئ سمدستي له ودانۍ ووځئ. که تاسو په اپارتماني ودانۍ کې اوسیږئ د خپلو ګاونډیانو دروازې وټکوئ څو د خطر خبر ورکړئ. په لوړ غږ ووایاست اور یا فایر. کله چې خوندي ځای ته ورسئ او له ودانۍ څخه ووځئ نو 911 ته زنګ وهل مه هېروئ. په پای کې دلته څو مشورې ورکړل شوې ترڅو د غلطو زنګونو څخه ډډه وشي. کله چې پخلی کوئ د کړکیو پرانیستل، د پکې کارول یا د پخلنځي هوا ایستل یا وینډ کارول مه هېروئ. په کور کې دننه سګرټ مه څکوئ. که غلط زنګ وهل کیږي نو تاسو کولی شئ د تڼۍ په دې ډول کېکاږلو سره بیپ غږ بند کړئ. موږ هیله لرو چې دا ویډیو به تاسو سره د لوګي د زنګونو په خوندي استعمال کې مرسته وکړي.